د حضرت ابو عبیده بن جراح ملي دفاع په هانتون کې د 350 تنه محصولونو د عسکري لوړې مراسم تر سره شول. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي. د ملي دفاع وزارت اړوند حضرت ابو عبیده بن جراح ملي دفاع په هانتون کې د 350 تنو محصولونو لوري د تعلیماتو او پرسونل مرستيال مولوی باز محمد حمیدی د یاد په همتون کماندان مولوی محمد هاشم حذیفه او ګنشمیر مسولینو په حضور کې د عسکري لوړې مراسم تر سره شول. مسولینو په خپل ویناو کې یاد ماسیرین خپل مسولیت ته متوجه کړل او د عسکري لوړې په حق لې ارزښناکې خبرې وکړې او زیات کړې چې د اسلامي امارت په لیګو کې تاسو د دین او هیواد ساتنې دفاعي ځواک یاستئ. په خپل عهد باندې محکم اوسئ، په ټولو چارو کې الله حاضر وګڼئ او خپل عزم قوي کړئ. همداراز یاد محصلینو د اسلامي ملي ارزښتونو ځمکنۍ بشپړتیا او ملي حاکمیت ته په هر ډول حالاتو کې د شخصي منافعو په وړاندې د ترجیح ورکولو ډاډ ورکړ او ژمنه یې وکړه چې خپل مسؤلیت به په رښتیني ډول اجرا کوي. دغه راز په یو بل لنډ خبر کې اوري چې د 211 عمري کلي اردو د حضرت عبیده بن جراح د دویمې پلې لیواله پاره نوی قماندان معرفي شو. د ملي دفاع وزارت رهبري د لزوم دید له مخې او د چارو د لاښ سمون په موخه ملا محمد عتیق اسامه د 211 عمري کلي اردو د حضرت عبیده بن جراح د دویمې پلې لیوا قماندان په توګه ټاکل شوی و. چې نن د یادې کولي اردو مراسیال کماندان ملا محمد عیسی یاسین للوري رسمن اړون کارمندانو ته ور وپیژندل شو. مسؤلینو نوی ټاکل شوي کماندان ته د مبارکۍ تر څنګ په چارو کې د بریالیتوب هیله وکړه او همداراز نوي کماندان د ښه خدمت کولو ډاډ ورکړ.